خو د دې د مرګ کیسه ډېره ناشنا ده. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، ابن شماسه المهري وی وي عمر بن العاص باندې چې کله زن کدنو نو یې موږ پسې ورغلو، وهو في سياقة الموت دك تيم كوي بس نيجدي ودا قد ساوتا فبكى طويلة دي زيت وجهه أو بيد مخدي ديوال تواره يزوي وسر ناس عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما دم صحابي لي وتوي يا أبتا يا بلارا أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا، أما بشرك بكذا، بيغمبر هجورة تالا داك زيري در كدو دا در كدو دا در كدو وي مخي روالو دي زوي تيوي چي دري قسم حالات بمارا غدي چي إني كنت على أطباق ثلاث زوي بمارا غدي دري حالات را غدي لقد رأيتني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني یو هغه وخو چې د پیغمبر سره چا دومره دشمنی نه کوله څومره چې ما کوله او ګرځېدمه چې څنګه به مړ کومه فلو مت علی تلک الحال نو جاړم په دې چې ښه ده چې په هغه وخت کې نه یم مړ شوی که په هغه وخت کې مړ شوی وم یو ډایرکت به جهنم ته تلمه فلما جعل الله الاسلام فی قلبی وی چې کله الله زما دې زړه ته اسلام ورواچو زه راغلم په پیغمبر پسې د دې په زن کدن کې لګیا دی وی پیغمبر ماته وی چې ابسط یمینک عمر دا خیل اسره مخکې کې چې بیعت وکړو او یا غره بسره خپل خیل اسره مخکې کو وی ما وته وی چې نه ما خپل اسره کوم وی ما ته وی چې ما لکه یا عمر عمر ته خپل اسره کوم وی ما وته وی چې اردت ان اشترط یو شرط لګوما زه بیعت کوم او په یو شرط وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو وی ما ته وی چې عمر تشترط بما اذا تز شرط لګوما في موتي جن يغفر لي الله وما بخي قال لما بخي وزي ما قوله ولا بخي زعلا نزوز بيعتكو بما تويت عمر أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله عمر تدنا بطنيش تي إسلام قبله ولخو زعلا طول قوله ولا خاتمه بما غسل بيعتكو وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني منه ندعا غورزي ندى پیغمبر سر جما سمر محبت کو دمر ما دا چا سر ندے کرے دا پیغمبر نزید قدر من ما تسوک نخ کرے جو او پاگا ٹیم کیم دا خبر اکڑا وی داگا پا دیدن بانی مور شوئے نئے با داگا دویم حالو ولو مت على تلك الحال لرجوت ان اکون من اهل الجنة کبا داگا غورزو کی ملو جنت تبتلے وباورزو كي مل نشو ثم بيدا غينا بعد من باني دا حالات رالو وقتون رالو پیغمبر صلى الله عليه وسلم الدنيا نلا ما أدري ما حالي فيها وصلا دا بطنيشي جسان جامعي داشي وچت خلقو فإذا أنا مت نزوية كزمر شما فلا تصحبني نائحة ولا نار يوخبا ما بسي واويلا او چغي ويرونا دابا نكوي او نبا رسم رواج ويرونا لغاول دابا نكوي او چه كلم زخخ كلم فشنو علي التراب شن لا خور برابا لا خور واجه و بديز مكة كي بدي خورا غرر خلق براتي تي دي ايمان غرونا بدي خورا كي براتي تي تقوى دار نيكان امامان علماء تبدي جي پیغمبران كورا پا خورو كي براتي تي كلي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خخ كده شو واقع برش ان شاء الله نو انس بن مالك رضي الله عنه ويجي ما تا زي چرا لما ويدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لور جلال فاطمي يو ما تا ويجي يعني تاسو سنگا زلم سنگ من لدا خبره او څنګه به دا کارو کو چې خورم راواغسته او د الله به پیغمبرم واړوله نو ډېر ګران کار دی. خو کله کله سړی په داسې موقف کې شي چې هلته به کې هغه څه چې سره ته الله وایي په ډېرو قدرمنو خلکو به په خپل لاس به ویاړې او په خپل لاس به خښې
وكان أمر الله قدرا مقدورا فعال لما يريد الذي سوي كي تغبر من بخور كي صحاب الكرام بمجدي مور بلار بمجدي وشد وشد خلق بخور تكوزي بيجو خبر برا بعد رواج خدا يو كاربو كي ده زمان نصيحت او وصيت نو ده قوي نصيحتونه وصيتونه ده مال غنو ديس بعض ده ظلم غن نصيحتونه وصيتونه كي جن كول مال ورنكي او پلاني له ورنكي اپټه او جيدا ده کسی شو نو ديس كاربو كي زم خخ کړم او خورم رب بعد رواج ولا اقيموا حول قبري زمان ده قبر بزر نه زي قدر ما تنحر جزور ويقسم لحمها دمر تيم بودرگی لکی وسړی چې اوخ علال کې وسرمنتی وباسي او بیا غوغه تقسیمي تاسو به ولاړی وری وی انظر ماذا اراجع به رسل ربي چې سو پر ما د ملکینو جواب نه کړه تاسو به رس چې سو پر ما منکر او نکیر له جواب نه ورکړه تاسو به تایید نه کوئ قبر ته بودری کی زما د برب دعا غاینو واړی او الله ته به سپار شنو کی نو انظر ماذا اراجع به رسول ربي چې بیا زه څه جواب ورکوم ملکینو ته منکر او نکیر ته په دغه ټیم کې یو نشنه خبره دوی شو امام ابن سعد رحمه الله د روایت راوړی عمرو بن العاص كلا بزن كدنا لو عام وقات كون ده خبر ما يكول شيء را زحيران مشي وسلي ما نزن كدن رايش وعقل يكار كي ودي منتجا نشي ولا شيء ده مرك سن شيء ده لكن عقل ديكار كي خو بياني كا أزوي بدك تيم كده خبر رأي دكر وتي بلار قربان تانا مجبر تودري قد واقعني بكو ستا قبر نه بزر واپس نه راځو و دې شو ته پلار وي تاب وي چې سړی عقل کار کوي دې د مرګ حالات نه بیانې نن ته بیان کړه مرګ څنګه سړی راځي د ځل کده څنګه وي دیوال ته مخ کړه او مخ را وړو و چې یا بني ازوی الموت اجل من ان یوسف د ځل کده د سخت بين هلو ولا ندى دي شي تعقد في انسان كي يجي ده پورا بيان كي زب پورا نشم بيان هو دي خو دومر بره تو دي زخكاري لگا چاة چه غر وڑه زمان پا مره يا خو دي او زمان پا دي سينه كي جي چا گني مندل ايدن نورا کھائي كي او دا غيسر دا رگون روزي او دي زخكاري لگا زمان دا ساچ پستن كي دن نتیری كي بعد اسی تکلیف تھی بی اسمان تو کتو دیوی اللہم انکا امرتنا فاعطانا یا اللہ تا منتی ویلی جدا کرو کو منگ ندے کڑی و نحیتنا و تا منگ منا کڑیو جدا کر مکوی و منگ کڑی فلا بریون فاعتر یا اللہ زیس بری نیم چیتا تا عذر بیان کم عذر رازر نشتی ولا عزيز فانتصر او نبتا بان زور وريما يعني نبتا زور وريم جزان بچك خيو كم زور انسان تا تفروت ولكن لا اله الا انت وده عبادت حق دار نشتي مگر يوته لا اله الا انت لا اله الا انت وده مرق بولي دقوي ترديج ساتي ووته او ده وړي کې اختر شپو روجي د میاشت تیر شو درې څلوېښتم کال د هجرت روجي د میاشت تیر شو بس سبا له اختر او په نشپې له په دې باندې ځن کدن راغی او وفات شو دنیا نه لاړ عمرو بن العاص رضی الله عنه او زوی بي بي سار له جنازه وکړه عبد الله بن عمرو رضی الله عنهما او دا اختر پوروز باندې خخ کړی شو الله سبحانه وتعالى يوسر زمون ملاقات بجنة الفردوس كي وجي والله دي ده مرق پا وقت كي منت كريم نسيب كي والله دي ده منا پا وقت كي ساو آخر جي كر الله زمون نرازي
والله دي من بدي يكون وبدي يكون تهيان دي الله من نرانيس والله سبحانه وتعالى دي زمن آخرني خبر دي دنيانا لا إله إلا الله وقرزي بدي باني بيكتفوك أو قسبات شو دا خالد بن الوليد أو دا عثمان بن طلحة رضي الله عنهما إن شاء الله بروان درس كي بدا آغا دوانو خبر كوشي دوي سنگ إسلام قبول كرده أو سنگ متاثر شيو دا إسلام نجرال مدينيتا أو بيد أغينا بعد سيشيو دا إن شاء الله بروان درس كي بيانو الله سبحانه وتعالى دي زمان طول حشر دا قيامت بورز دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سروكي والله دي زمان كشران مشرانو بخي وخصوصا الله دي زمان پا مور پلار باندي رحموكي كمچه مرد رب العالمين دي دا غوي قبرون رناكي والله دي دا غوي آخرت خيستكي أو كمچه جوان دي دي الله دي دا غوي بجوان كي بركت واچه هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.